درنو لیدونکو السلام علیکم. د طالب ډلې ترمنځ تازه جنجالونه به دا ډله په څو برخو ویشي. افغان نیوز ته ځینو سرچینو ویلي چې د طالب ډلې مشرانو ترمنځ د واک پر سر ژور جنجالونه رامنځته شوي دي او ښایي دا ډله په څو ډوله یا ډلو وویشل شي او خپل منځي نښتې وکړي. له دې سره وروستیو کې د طالب ډلې پر وړاندې ولسي نفرت هم ډیر شوی او دوی یې جنایتکاران بللي دي. ټاکل شوي چې نن د دوشنبې په ورځ په کابل او ولایتونو کې له دې امله لاریونونه وشي چې ولې یې له ارګ څخه ولسي جنډه یا ملي بیرغ ښکته کړی دی. د طالب ډلې له راتګ سره سم د افغانستان ولس په سختو ستونزو کې راګیر دی او د ژوند ټولې چارې یې په ټپه ولاړې دي او هر څوک هڅه کوي چې له هېواد څخه وتښتېږي ځکه ژوند یې په ګواښ کې دی. دغه ډله یوه وژونکې او ناپوه ډله ګڼي چې هیڅ د انسانتوب او اسلام دوی یا قانون ته درناوی نه لري. طالب ډلې له راتګ سره د ولس ټول بانکونه تړلي پاتې دي او د ولس سوداګري هم په ټپه ولاړه ده او له ډېر سخت وټیز یا مالي عکر سره مخ دي. ولس د لوږې سره مخ دی او دغه ډله په واک سره نه جوړیږي او هر څه ګډوډ پاتې دي. دوی باید ژر واکمني جوړه کړي تر څو ولس له ستونزې څخه راوویستل شي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو را سره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.